پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تجارت کی شراکت ہم کڑے تھے یا پارٹنرشپ چوتے ہوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بارک رضی السائب ابن ابی السائب ہوئی وزے اوپیر دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوال عرالم نوی دے خلق و زمان سپت کہو وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چھے انا اعلمکم بیہی زیتا سو طول نخب پیجنم دا سائب زستا سو نخب پیجنم وی موتی چھے رسول اللہ صدق تا تا سو رشتہ ہوئی زمان مور پلار دیتا سو من قربانی تا سو چھے ما سنگ پیجنی دی سما بل سکن پیجنی ولی وی کن تشریکی تا سو کو تجارت کی مصر شریکان پاتی شوئی تا دا اسلام نمخ کی قصہ دا اسلام نمخ کی نبوت ملاوی دون مخی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او دا صاحب شراکتو نوی تاسو غزمان شریکان پاتی شوی فنعم الشریک خویا رسول اللہ ستاسو پشان شریک لاما ندائی درے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سر شراکتو کی او دا غبم سی شراکتی کرے دا غبم سی سڑیتو بی دا غبم سی اخلاق نو دینا دا ثابیت شو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با سی چل کو شراکت بہم کو درشان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دخل کنا قرضو مغستی دی ماتا اس نے کہا جاگا بشر و انسان خود آگا قرض دی سی نو قرض سی بے واقع ستونو دا آگا پشان واپس چابیا ندے ورکڑے سنگ جاگا واپس ورکڑے دی او پخبل وقی ورکڑے دی بلکہ اغلب زیاد سا ورکڑو اسا جاگا ورکڑو دا آگا نبول زیاد ورکو دعا بے مداغ دا پارو وقت او داغا معاملات دی سی نو لکه سنگ چنن سبا دی دی رو دا دی چی دا خلکونا قرز دلی او پا دی نیتی لی چی بیولا واپس نورکو و باز پا که دو او ما تا بسو وی دا دیر ناشنا خبر ما تا بسو وی تر اللہ نی نیرگی زدی خورت سنی شوی لکه دی شی کمزوری پتا باندی تر اللہ نی نیرگی اللہ لهم خیلی نورزی قرض را معامله گره دیره سخته اما پا دی بانده بایو درس که زن لی مستقل باز کرده قرض و احکام ما بیل کرده نو ده قرض و مسئله ده دیره سخته مسئله ده معمولی مگنه گره اگه حدیث خطا استعاد دیکن چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نیو کس تا پوشو که یا رسول اللہ چی یو سڑه ده اللہ پلار که شهید چی اللہ و ده طول گناهونه بخی وی آو بیای وقت لکسابا دوازو که راش جبریل لاغه او ما تی دووی چه ورطووی چه طول گناهون بخی سوای دا قرزنا قرزنا بخی دا پاتی دی نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقه داو بلکه سشیبه پکی گانکو چی رده دا قرز گرد ورد نشه وزه که حدیث که دار ازی امام بخاری امام مسلم راوڑه دی چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا یو یهودی نا خوراک اغسته وخا الى اجل معلوم اخوراکی تی نسی آغستیو دی یهودینا او دی حدیث نو تیرشیو حدیث نو دا خبر ثابت شوا چی دا کافران سر هم معاملات دا تجارت سی دی جائز دی چی کل حربی نئی چی جنگ دا سر نکی دار جذبات و خبری نی دی لکه دا خبر تو ستا دی سی دی جذباتیانو تاو که یا دا کورنی مجاہدین چی دوی تاو که اوہ دا یهودو سر دا یهودو ایجنٹا تب اس دی یہودی سر معاملات کے او تب اس دی نصارہ سر او تب اس دی اندوانو سر کے چی کلا حربی کافر نہیں نو دا غصر معاملات او تجارتونا جائز دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کڑی نو دا غن خوراک واغستو نسیا قرزو دا قرز دیکن قرز دو قسمی کلا تری اسلین پیسی والی دا قرز دی کلا تری سشی والی ہاں سشے والے اسے پیسی ہو بیادر کتا اسے دنی اکڑی دی سی جواب ہو رکھ ہوئی کہ کل جتے سشے والے پیسی ہو بیادر ہو رکھ ہوئی دیتے سو ہوئی دیتے مقرز نو خوراکی واقعستو پیسی ہو بیادر کو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بارے کیا گوئی چی ورتہن منہو درعن من حدید او دی یہودی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا یو ازغر دا وسپنی اگه تی گانا کڑا چی دا با پرتی او سبحان اللہ دا دنیا نبی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لالا وقت دا اگه یهودی سر واقع پیسی نیور کڑی نو دیسی معاملات دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم
د دې ځینې دا مسله ثابته شوه چې قرض کې څه شی ته ګڼه کولی شي او دا مسله ته ثابته شوه چې د یهودو سره معاملات او د کافرانو سره کولی شي. خو دلته یو ذهن ته یو سوال لازم کېدی چې ستاسو ذهن ته راغلی الله اعلم، هغه ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خوراک د صحابي نه ولې راغستو؟ یعنی مدینه کې به داسې څوک نه و چې راغه سره خوراک وي غنم وسره یو جواب داری. بارک الله فیک. یو جواب داری چې لبیان الجواز دا کار پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دیو کې خلکو ته پته ولګی چې او د یهودو سره دا قسمه معامله د کافر سره کولی شي. دویما چا دا جواب کړی دی چې هغه ټیم کې صحابه کرامو باندې سخت حالات راغلي او د هغوی سره دومره خوراک نه و چې د هغوی د حاجتونو نه زیات وي، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغوی ته غږ ونه کړ. دریمه ده، دریم جواب یې دا دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم قصدن عمدن صحابه کرامو ته نه دي ویلي، ځکه چې هغه ته پته و چې دوی زمانه بیا پیسې راړي، دوی زمانه پیسې نه لري او دا د هغه نه خوښ، نو ځکه یې د یهودي سره معامله کړې ده.